Ben, Qatar qui des talibans, c'est assis d'abord Reis ou des talibans mercial. L'Abdul Ghani Birader pour Mashari Bandi, yon kessize l'ouarpuri, plawi, de tirabraz, masham, de Kandahar, Hawaii, de Gerte, payo, pouzi, alutakiki, arawarisi de lau, halte, de khulgul khwatsakhe, tout de harkaleus. Dats wil kijichi, de nibi hukumat, de juridulu pour Mahabandi, hatsi, de taliban lahwatsakhe, chetik sibidi, awarawanidi, Anas Hakani, le pouvoir de l'Asmachar Hamid Karizi, Pazal Hadi Muslim Yar, ou Yush Mirnur, Abgan Siasat Walusar Lidilidi, Basa Khabri Usar Kridi. Dapada Sal Kerachi, de Russie de Bahrouni Charo, Wazir Wilidichi, Talibanu, le pouvoir de l'Asmachar Karizi, ou Abdullah Abdullah Lidilidi, ou de Tulshumala Hukumat, pour Juridul Bandi, Basa Khabri Usar Kridi, ou de Khabri ou Basson Balaham. دوام ولری سلامونه زه ریم خان شیدایم ده کابل نیوز دیالوګ خبرونه ته مهارک علیکم غواړم نن د همدې موضوع په اړه باندې بحث وکړو په بحث کې سره د افغانستان د خلاصون لاري شورا مشر سید اکبر هغه سره دی هغه سپیت سره هر کله وایو شر اغلاس کور مو دان چی مشته مو وخت را تراکی دغه د طالبانو د ورستوی هڅو په اړه باندې معلومات را سره شریکی ساسي معلومات څه دي په دې برخه کې چې نوې حکومت جوړ سي څومره هڅې طالبانو کړي دي لا څومره کار هم ورته ګوري تر څو دوی وتوانېږي چې یو نوی حکومت جوړ کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه فکر کوم چې طالبان د څه وخته په دغه پسې و چې په افغانستان کې یو داسې حکومت هغه د ټولو افغانانو البته داسې افغانان چې هغه په کوم فساد و په دې باندې متهم نه وي بدنام نه وي دغه افغانان یو افغان شمول حکومت دلته جوړ شي البته خلک چې هغه په فساد باندې متهم نه وي هغه دلته طبیعي هغه حکومت غواړي لکه طالبان چې تقاضا کوي چې اسلامي نظام به وي دلته اسلامي نظام هغه خلک کوي چې هغه بل مطلب مقصد نه لري نو دا خبره خو تاسو ویلله چې په توافق باندې خلک نور سره ورسېدل ځکه چې د خارجیانو حرکتونه دلته ډېر وو هغه خارجیان کوشش دې کوي چې په دنیا کې دیموکراسي راولي او د دیموکراسي هغه لاره ده چې هغه د اسلامي نظام په ډېرو شیانو کې مقابل او مخالف او ضد ده نو اوس په اوسنی حالات کې اوس طالبانو خپل لاس د ټول منطقې راوستلې اوسنی حالات به دا دوی ته ډېر سهولت وي نو د اسلامي نظام او داسې حکومت چې هغه افغان شموله وي نو دا افغان شمول حکومت په دې نسبت باندې چې څو فایدې به ولري یو به دا فایده ولري چې ملت به د دوی شاته ودرېږي او د دوی همکاري به وکړي دوهم به دا وي چې دنیاوال به هم د دوی سره مراوده ولري او ښه اړیکې به د دنیاوالو سره وي ځکه چې دنیاوال هم دې ته ډېر دغه دي چې افغان ته ګوري چې طالبان څنګه حکومت جوړوي د دوی شخصي حکومت به وي که به افغان شموله وي دلته د افغانستان خلک به د مسکنت سره مخ دي مشته ګریوان دي او په افغانستان کې وینو چې تجارت او اقتصاد ورته د اداري فساد په وجه د منځ تللي وو نو اوس هغه خو د منځ ولاړې اداري فساد اوس نو افغان شمول حکومت وشي نو د دنیا څه به د تجارت موضوع هم خلاص شي د هغو سره به شفافیت به هم دلته راشي او هر څه به برابر شي او اوسنی حالت چې به وګورو طالبان هیئت دلته د مخه د دې خاصه څو کسانان تلل او قطر ته طالبانو سره به خبره کوله چونکه کابل ونیول شو دا مناسب اوس نه ګڼل کېږي چې په بل ملک کې دوی د چا سره خبره وکړي نو هغه د هغه طرفه دوی راله دلته د راځي بدلته به د دې خلکو سره کښېني د حکومت په جوړېدلو باندې به دوی خبره سره کوي چې افغان شمول حکومت به په څه رقم باندې وي دلته دوې طرفې دي زما فکر باندې د طالبانو سره به طریقه د حل عقد وي که چېرې دا زما خپل خبره ده د حل عقد خبره به وي چې یو حکومت جوړ شي د حلواقت د لارې دا به د انتخاباتو قایمقام هم وګرځېږي او وخت به هم ونیسي ځکه چې ډېر لږ وخت حکومت جوړول هغه هم زما فکر باندې هغه تجربه او شی به نه وي او دغه دې د خلکو کارونه به نشي کولی وخت به ډېر لنډ وي او بله خبره د موقت ادارې ده زه فکر نه کوم چې طالبان به کوم موقت اداره باندې د خلکو سره قانی سی او د موقت اداره چې دغه د اطمینان اداره هم نه ده
دلته د مخ خو ډیرو خلکو دا موقت ادارې ته ملا تړلې وه چې موقت اداره به دلته دغه کېږي. زه خپله اوس دنیا وایم چې زما په اند باندې موقت اداره به نه وي، نو کېدلی شي چې یو حکومت جوړ شي هغه د ټول افغان شموله وي، خو هغه البته لکه ما چې مخکې ورته وویل چې هغه شعري طریقه هم دغه ده چې هغه حل وقت شورا وي یا بله طریقه کېدی چې بله طریقه به وي امارت پات آغا صاحب مخکې تاسې یادونه وکړله چې پخوا به د بهرنیانو لاسوهنې وې، دوی هم په بل هېواد کې وه په مستقیم او غیر مستقیم ډول باندې به نورو هېوادونو د افغانستان ګاونډیو هېوادونو به لاسوهنې کولې، دا یوه ستونزه وه او جدي ستونزه وه. اوس خو هغه لاسوهنې بندې شوې دي. څه فکر کوئ د نوي حکومت د جوړېدلو پر وړاندې خنډ څه شی دی اساسي؟ زه خپله اوس خان نه وینم د نوي حکومت د جوړېدلو. طالبان اوس په داسې حالات کې واقع دي چې کولای شي چې خپله هم په خپل سر باندې یو حکومت جوړ کړي، د افغانانو سره یو ګډ حکومت جوړ کړي، افغانان ورسره ملګري کړي. دا کولای شي چې خپل سابقه حکومت غوندې حکومت جوړ کړي، خو هغه حکومت زه فکر نه کوم چې دنیا واد دي ورسره ومني او هغه کې دوی کامیابه شي، یعنی ملت شاته ورسره ودرېږي. البته اوس په هره طریقه چې اوس دلته دوی حکومت وغواړي هغه حکومت دوی جوړولی شي، نو دا چې اوس بیا دوی د خلکو مشورو ته غوږ ونیسي او د هغو مشورو ته چې هغه مشروع مشورې وي او هغه عملي کړي د خلکو سره، زه فکر کوم بیا دا به د دوی دپاره ډېره د کامیابۍ لاره وي او په دې باندې به دوی کامیابه شي. مخکې تر دې چې دوی دغه د حکومت د جوړېدلو په اړه باندې بحث وکړو، که پر دې باندې بحث وکړو، د طالبانو اوسنۍ مثلا کله چې پر کابل باندې واکمن شوي دي، پر ټول افغانستان باندې، د دوی هره کړنه هره هڅه هم د افغانانو له لوري دلته په داخل کې په افغانستان کې او هم د نړیوال له لوري څارل کېږي. څه فکر کوئ دغه درې څلور ورځو کې د طالبانو دغه حاکمیت څه ډول دی؟ خلک څومره ورسره راضي دي یا څومره له ستونزو سره مخ شوي دي؟ ستاسې نظر په دې اړه څه شی دی؟ زه فکر کوم چې دلته موږ د طالبانو دغه څارنه چې که ملت کوي که خارجیان کوي، تر اوسه پورې په طالبانو باندې داسې لار نه ده راغلې چې هغه طالب ته یا د طالب هڅه ناکامه وبولي. که وګورو په ولایتو کې طالبانو ډېر ژر هلته امنیت راوستي، اوس په کابل کې امنیت نه دي راغلي. لږ په دې نسبت باندې ښوونځي کابل بېخي غټ ښار دی، اته میلیونه نه میلیونه خلک لري، د دې کنترول لیدلم یو څه مشقت او تکلیف لري. دوهم دلته خلا د قدرت راله، اشرف غني او د دې انډوالانو چې هغه څه غلاوې کړي وي، تاسو په دې خبر یاست چې پرون دلته موږ ته بېګو والا راله چې موږ 300 میلیونه ډالر د کابل بانک سره یا د افغانستان بانک او دغه څه وتلي دي، هغه د دې بانکو پیسې وي. اوس موږ پیسې نه لرو، موږ سره کومک وکړه چې طالبان څه ومات، طالبان یو ترتیب او تنظیم جوړ کړي، بیا به موږ د کومک ته تلو کړو. تاسو به هغه ته ووایاست دغه وایي اشرف غني په اخره شپه چې دغه پیسې ایستلې دي. نو دغه سلسلې چې دلته روانې دي، د غلا سلسلې روانې دي، غلو مخه خلا د قدرت دوی د خلکو د پیسو دپاره وکړل، ولاړه پیسې یوړلې، غلا کړې، خلا د قدرت راله. د خلا د قدرت په صورت کې زما فکر باندې دغه حالات راله چې یو څه بې نظمي او بې ترتیبي راله، هغه به په یو دوه ورځو درو ورځو کې خامخا ترتیب او تنظیم مراد چې دلته نظم برات شي. نو بیا دنیاوال ته دا معلومه شي چې طالب په افغانستان کې دغه مهمه خبره چې امنیت دی، چې په هغه پورې هر شی موقفه دي، که خوراک دي په امنیت، په اطمینان باندې په امنیت کې ښه خوند کوي، که عبادت دي په امنیت کې ښه خوند کوي، که تعلیم دي په امنیت کې ښه خوند کوي، که تجارت دي په امنیت کې ښه خوند کوي. نو زما فکر باندې هغه مهمه خبره ده، هغه به سر ته ورسېږي، بیا نو په دوی پورې اړه لري چې بیا دوی څنګه کولی شي. وښي هغه صاحب چې ستاسې خبرې مې قطع کړله، په دې وروستیو کې که څه هم تاسو ویلې چې امنیت په ټول افغانستان کې تامین شوی دی، په کابل کې که څه هم امنیت تامین دی، خو ستاسې په وینا باندې لا بشپړ نه دی شوی، ځکه چور وغلاوې سوي دي، یو خلا رامنځته شول. فکر کوئ د طالبانو د ځینو کړنو په اړه باندې خلک هم راپورته کېدونکي دي، اندېښنې لري؟ مثلا تېره ورځ د ارګ و مخې ته یو شمېر ښځو مظاهره کړې وه، ویلې وه چې موږ ته دې زموږ حقونه راته راکول سي.
نن بیا د کابل هوایی ډګر سره خلکو ګڼګونه ډېره زیاته وه طالبانو ټکان کړي دي او یو شمېر کسان ته مرګ ژوبله پکې ښکیالې شته په جلال آباد کې بیا خوس کې یو شمېر نورو ولایتونو کې خلک د ملي بیرغ په ننګه راوتلي وو ویلې وه چې دا بیرغ د تیرو سلو کلونو راهیسې د افغانستان ملي بیرغ دی زموږ نیکونو او پلرونو انتخاب کړی دی کلمه طیبه او همدارنګه الله اکبر هم سته په کښې کې او دغه بیرغ باید وټاکل سي دغه باید لیرې نه سي طالبانو د لاریون کوونکو پر وړاندې غبرګون ښودلی دی د آریانا ټلویزیون او په ژواک خبري اژانس قمر مینان یې وهلي دي تاسو به دغه اورېدلي که دغه ډول حالت ادامه ولري فکر نه کوي د خلکو اندېښنې به لا زیاتې سي اول دون د ښځو خبره کوو ښځې چې دي موږ ته چې وینو چې په افغانستان کې که افغانستان دغه شپږ دېرش میلیونه خو کنه اویا اتیا میلیونه دي افغانان هر سړی د خپل کور ته حساب وکړي په زیات تعداد سره خلک ډېر شوي دي د شا تر وختو تر هغه هغه وخت چې دلته سشمیري کېده نه تر هغه وخت ډېر شوي دي نو زه فکر کوم چې دغه اویا اتیا میلیونه چې پنځه دېرش میلیونه تېر شدي وبوله دغه یو پنځه ښځې دا د پنځه دېرش میلیونو ښځو نمایندګي کولی چې که نه اول به سړی دې ته وایي دغه ښځې ښې ښځې راپورته کېږي وایي چې زه دا کوم دا کوم د اروپا په شکل یا د امریکا په شکل به زه ازاده یم نو زه فکر کوم چې دا نورې ښځې نه ورسره مني نو یوازې که د خارجیان دغو ښځو ته ګوري چې دا پنځه ښځې دي او دا د پنځه دېرشو میلیونو ښځو نماینده کوي خو د دوی ډیموکراسي هم په دغه شکل باندې نه ده دا خبره هم درسته نه ده او پات څو دا د میدان خبره چې دي وکړله زه فکر کوم چې هغه تر اوسه زه خبر هم نه یم په دې باندې نو که چیرې داسې وي چې هغه په بې نظمي او بې ترتیبي کې څه وي به چې هغه خلک طالبان راکش کړي هغه څوک چې وژل شوي یا مقر شوي هغه باید طالبان ورته ووایي چې دا مو ولې وکړي ولې خو شرعي نظام راولي شرعي نظام اول باید په خپلو خلکو باندې دغه کې یعنې زه خبر نه یم که چیرې داسې شوي وي باید چې دوی هغه بررسي کړي او دغه معلومات وکړي او د هغه شرعي طریقه چې په هر چا باندې راتلله وو هغه څه وکړي او درېیمه خبره د جلال آباد کښې وکړه د ملي بیرغ تر اوسه پورې خو طالبانو خو داسې نه دي کړي چې هغه په خپل بیرغ باندې دوی ټینګ دي ځکه چې طالبانو خو دا سپین بیرغ به اتمن دوی را وړي ځکه یو خو سپین بیرغ مشروع بیرغ دي شرعي په اسلامي طریقه باندې هم دا سپین بیرغ دي دوهم دا د مقابلې او د دغه صورت دي په هغه وخت کښې که دوی راولرتي وای دلته به موږ اورېدله خلکو به دا ویل دلته دا فیسبوکو ته به هم ناست وو په دغه کښې به هم دوی دا اعلانونه کوله په ټلویزیونو کښې چې طالب خو نو جنګ کوي نو ولې د افغانستان په پاسپورټ باندې یو ځای بل ځای دي لکه دا پاسپورټ چې د ده د نیکه وو دغه خبره بیې کوله نو دغه که بیرغ دی په هغه وخت کښې دغه بیرغ راخستي وایم به خلکو دا ورته ویلی چې طالب نو ولې زموږ بیرغ عادې مستعملوي زموږ بیرغ چې د افغانستان بیرغ مستعملوي نو جنګ به یې ولې کوي نو دا سلسله به بیا دوی کولی نو زما فکر باندې اوس به وګورو چې دوی کوم بیرغ یعنې خلک دي دې ښېګڼې باندې نه دي پسې زموږ په بدګڼې باندې پسې دي نو زه فکر کوم چې دا د خلکو بیا ځای حرکت دی که د مثبتو والا راولاړېږي دا شی اعلانوي او په خلکو کښې دغه کېدا بیا ځای حرکت دی خو ځان د طالب خبره بیا دا باید چې نه وي چې طالب باید چې ازادي د بیان څهم مراد وکړي مطلب هغه به وګورو چې هغه به څنګه خبرې وي خو زه په مجموع کښې دوني وایمه چې دوني ژر د یو چا عکس العمل ښکاره کول چې د بیرغ په سر راپورته کېدل یا ښځې راپورته کېدل دا زما فکر باندې یو د سایسې دي نه غواړي چې طالبان دلته د کامیابۍ د شر ته ورسېږي او دا یو خوښه نه ده چې طالبان خو دا ورته وایي چې ښځو ته وایي چې ولاړ شئ تعلیم ته ولاړ شئ په حجاب کښې ولاړ شئ دا خو د قرآن تورې دي او دا خو په احادیثو ثابت دي وقر نه پی بیو څوکر نه ولا تبرج نه تبرج جاهلي دا د سطر په موضوع کښې راغلې ده او دغه رنګه چې د باندې ووځي خو او په سطر کښې باید چې ووځي نو په دا رقم دا خو هم د دې ښځې لپاره د دې عفت خوندي کېږي د دې عزت خوندي کېږي دا خبره خو زما فکر باندې بې ځایه خبره به نه وي چې دوی دونې ژر عاجل راولاړپنځه ښځې پنځه دېرشو میلیونو ښځو نمایندګي کوي آغا صاحب
یعنی دغه د طالبانو پر وړاندې کله چې دغه خلک راپورته کیږي یا د خپل حق غوښتنه کوي د طالبانو چې کوم غبرګون یې ورسره دا بالاخره د دې لامل کېدلی سي که طالبان ډېر جدي غبرګون ورسره ښیي یو شمېر کسان پر دې باور دی چې دا د دې لامل کېدلی سي چې هم یې نور خلک د طالبانو پر ضد راپورته سي او هم بیا نړیواله ټولنه یو ډول غبرګون ورسره وښیي ستاسو په نظر باندې حل لار سره طالبان باید څه وکړي او څه ډول تکتیک څخه کار واخلي تر څو هم خلک راضي او هم د نړیوالو سره ښې اړیکې ولري؟ ښه خبره به دا وي چې طالبان د عام ذهنیت لور کې د خلکو نو زه فکر کوم چې ښه خبره به دا وي چې د خلکو ذهنیت باندې کار وشي خو البته حق هم کتل پکار دي لکه ما چې د لارښودو په باب باندې خبره درته وکړله خلک کوم داسې راندنې دي چې بیا د پنځو ښځو په لار باندې روان دي چې د ښځې مظاهره وکړله او د پنځه دېرشو ښځو میلیونه ښځو نمایندګي به دا کوي خلک کوم دي د افغانستان خلک غیور خلک دي غیرتمند خلک دي هغه هم بی ستري د ښځو نه غواړي چې هغه په بی ستري کې وي نو زه فکر کوم چې داسې ځینې نور د بیرغ خبره ده دا هر سړی په دې باندې پوهېږي چې طالب سلطان نن رالی نه وي نو تر اوسه پورې د هېڅ ترتیب او تنظیم نه دي جوړ کړی دی بیا راولاړېږي د بیرغ خبره راپورته کوي دا معلومداره ده چا د ساده د شې په صورت کې دا خبره راپورته شوې ده نو یو سړی وخته په دې وګوري چې بیا طالب د بل بیرغ په باب باندې کوم دلایل مشروع دلایل لري قناعت به دا خلکو ته ورکړي چې دا مشروع دلایل دي زه دغه بیرغ کومه یا مثلا دا مخلوط بیرغ راځي د طالب د بیرغ او د بل بیرغ سي مخلوط بیرغ جوړېږي یا بله طریقه کې یا دغه بیرغ تاییدوي دا خبره خو وروستنۍ خبره ده نو زه فکر کوم چې دا اوسنۍ دورې عاجل د ده راپورته کېدل چې طالب تر اوسه پورې په دې باندې پسې دي چې زه افغانشموله حکومت جوړومه د خلکو سره مشورې وم اصلاحونه کومه نو دی بیا راودېدي نن د بیرغ موضوع راواخته دا هم یو د صدر نو د افغانستان خلک په دې ته ګوري نو په دې کې به خلک نو څه نور عکس العمل زیاتېږي د خلکو زه فکر کوم چې دا د امکانه وتلې خبره ده چې خلک به بیا راولاړېږي د دې خلکو په مقابل کې به درېږي د خلکو په طرف به درېږي د طالب په مقابل کې به درېږي دا د امکانه وتلې خبره ده ځکه خلک خپله فکر لري خلک خپله په دې باندې پوه دي چې طالب اول سر رالی کابل ته درې ورځې نه دي تېرې شوي خلک یې په مقابل کې راپورته کېږي دغه یو دسیسه ده دغه دسیسې د مخنیوي لپاره طالبان باید څه وکړي ستاسې نظر څه شی دی؟ د حکومت سره هر وخت زه دا وایم چې زغم پکار دي او ادعو الی سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنة نو تا د حکومت لپاره دا پکار دی چې خلک په حکمت باندې د خدای لارې ته راوبولي قانون ته اسلامي قانون کې راوبولي او په اخلاقو باندې په شوال باندې په دې باندې راوبولي نو زه فکر کوم چې د طالب لپاره دغه لار پکار ده چې دغه لار په کار واچوي که چیرې آغا صاحب خدای مکه داسې ونیسي له زغم څخه کار وانخیستل سي یا یې خلک پر وړاندې باندې غبرګونونه وشي فکر کوي د نړیوالې ټولنې غبرګون به څه وي په داسې حال کې چې نن بریتانیا او کاناډا په رسمي توګه ویلي دي چې موږ طالبان په رسمیت باندې نه پیژنو که چیرې خدای مکه داسې څه رامنځته کیږي چې له زغم څخه کار نه اخیستل کیږي او د خلکو غبرګونونه هم وار په وار باندې اضافه کیږي پسې زیاتیږي نړیوالی ټولنې غبرګون به بیا نور څنګه دنیاوال مراد که موږ وکړو دنیاوال دلته اسلامي نظام نه غواړي نو زه فکر کوم چې که به موږ په دنیاوالو پسې یو هغه دیم دیموکراسي چې هغه موږ دا شل کاله ولیدله چې په دیموکراسي کې موږ څه حالات ولیدل شراب مو ولیدل او فحش مو ولیدل زنا مو ولیدل ناروا مو ولیدل هغه دی په دیموکراسي کې غلاوې مو ولیدل یو هر څه مو ولیدل هغه دغه نو دنیاوال خو دغه حالات موږ ته غواړي هغه نظام چې اوس موږ دلته په اسلامي نظام باندې د اسلامي نامه باندې دلته نظام جوړوو هغه نظام خو دنیاوال موږ سره نه غواړي فکر کوم چې موږ به بیا د دنیاوالو په عرش کې تابع ګرځو نو نه دي مې پیژني په رسمیت باندې ښه رسمیت خو دا دی چې خدای پاک ته په آخرت کې موږ په سپین مخ ورسو هغه هم په رسمیت باندې وپیژني او دا د دنیاوالو رسمیت موږ څه کوو هغه موږ ته څه فایده کوي خو البته که د افغانستان سره دوی ښه مراوده کوله موږ د دوی په ډیموکراسي باندې انتقاد نه لرو دوی موږ په اسلامي نظام باندې انتقاد نه کوي
او اسلامي نظام دې مر را سره ومني او دغه طریقې چې هغه اسلام وایي او خدای وایي د خدای رسول وایي هغه طریقې دې مر سره ومني. او که څنګه تاسو وایئ چې که نړیوال موږ په رسمیت نه پېژنو نو موږ یې هم نه پېژنو او یعنې کومه ډېره زیاته اړتیا هم نشته ورته. دلته په داخل کې د افغانانو د راجمع کولو د راضي کولو لپاره چې دغه طالبانو پر دې باندې ټینګار هم کوي. ذبیح الله مجاهد هم تېره ورځ وویل په خبري کنفرانس کې چې موږ یو ټول شموله حکومت غواړو او مخکې هم ویلي وه چې موږ هېڅکله د واک انحصار نه غواړو. فکر نه کوئ که چیرې آغا صاحب دغه پخواني چارواکي چې د قومونو مشران یې هم ځانونه بلله که چیرې هغو ته واک ورکوي وخت ورکوي نو هغه خو هغه کسان وایه چې په دغه حکومت کې بدنامه شوي دي او حکومت هم هغه حکومت و چې په نړیواله کچه باندې مفسد حکومت بلل کېدی. که چیرې طالبانو واک ورته ورکوي یعنې په دې معنا چې د طالبانو حکومت لپاره به هم ستونزې جوړېږي ځکه شاید له خنډ سره یې مخکې او که چیرې وخت نه ورته ورکوي یا واک نه ورته ورکوي فکر نه کوئ چې هغه خلک چې د دوی ملاتړي دي هغه به یې په غبرګون کې راپورته شي؟ دا یو ډول ستونزه نه ده د طالبانو لپاره؟ یو دوه انتخابه ډېر سخت نه دي په چوکاټ پورې اړه لري. که اسلامي چوکاټ طالبان جوړ کړي اسلامي نظام جوړ کړي هر چا ته وایي چې ته به په دغه اسلامي نظام کې دی او دار قوم څوک هغه چارواکي وي که نور وي هغه راولي ورته وایي چې ته په دا اسلامي نظام باندې دي. زه فکر نه کوم چې اول هغه په اسلامي نظام باندې زموږ سره قناعت وکړي دلته دي په افغانستان کې زموږ سره کښېني هغه به دي خپل په مخ باندې خپل پټوبه اخلي په خپل مخ که څه هم پټو هغه نه لري. خو البته زه خپله دوني وایم چې چوکاټ ضرور دی چې اسلامي چوکاټ جوړ شو هر سړي ته وایي چې ته به په دغه اسلامي چوکاټ کې به ما تا ګزاره سره کوو نو زه فکر کوم چې دا باندې به بیا ملت هم دغه نه وشي ځکه دې ته ضرورت استاد چې د هر قوم خلک او د هرې طبقې خلک او د هرې ژبې خلک د هرې منطقې خلک باید په حکومت کې وي. او که چیرې طالبان د هرې طبقې او د هرې منطقې او د هرې ژبې خلک نه راولي یا په خپل طبیعت باندې یو څوک راولي او تعلیم دې متوجه نه شي او پوهنې دې متوجه نه شي زه فکر نه کوم چې بیا دې د دوی حکومت پایدار وي. خو دا چوکاټ اسلامي چوکاټ غواړي په اسلامي چوکاټ کې ټولو خلکو ته وایي په دغه چوکاټ کې داخل به موږ ستاسې ګزاره سره کوو په دې باندې به زموږ ستاسې ورور ګیلوي وي په دې کې به زموږ ستاسې کار او کتار وي په دې باندې به زموږ ستاسې اتفاق وي اتحاد او وحدت وي نو بیا که څوک تلله وو هغه به ولاړ شي دغه په هغه قوم کې به بیا بل څوک راشي په هغه ژبه کې به بل څوک راشي او که نه تلله دلته ناست وو په هغه چوکاټ کې نو بیا زه فکر نه کوم چې چوکاټ په سمه طریقه ولاړ شي خلک یې مخالفت وکړي. بل هغه صاحب د دې لپاره چې دا نسبي سوله چې اوس تامین شوی دی نسبي امنیت چې تامین شوی دی د دې لپاره چې دغه هم له منځه ولاړ نه شي بیا په افغانستان کې یو جګړه پیښ نه شي بیا افغانستان له یو بحران سره مخ نه شي او بیا خلک له بدبختیو سره مخ نه شي څه کول پکار دي؟ شه الله راستاسو په نظر باندې څه شي؟ زه خو ډېر خبره دا کوم چې موږ که څوک د باندې وتلي وي هغو ته زاري اوسي چې راسې خپل ملک ته یعنې د دې په دې نسبت وتلي وي چې دلته طالبان راغله یا دلته دوی مغلوبه شوله هغه خپل ملک ته راولي او خپل په ملک کې کښېنه وي خپل په دې باندې ناست وي او دوهم کوشش ته دې وکړي چې د مخالفت صورت پیدا نه شي مخالفه جبه جوړه نه شي د دې کوشش وشي او دریم ملت ته په هر شي کې د ملت سره مشورې وشي شو حکومتونه چې سابقه تېر شوي دي که د عمر بن عبدالعزیز حکومت ته مو اشاره وکړو هغه د عمر بن عبدالعزیز یو عمل دا و یو حرکت یې دا و چې د خلکو سره به مشورې کولې مشوره یې درلوده که د خلکو سره مشورې وشي خلک د ځان سره ملګري شي د هغه خلکو شاته خلک ولاړ دي دا حکومت به ډېر پایدار وي او باثبات حکومت به وي. امادي کې که دا شیان نه وي دغسې یو د انډوالي سلسله او اساس روان وي نو بیا زه فکر نه کوم چې خلک دې اعتماد او باور باندې وکړي او خلک د دوی سره ملګري شي. نو دا غیر شرعي طریقه هم ده. شرعي طریقه دغه ده چې د رسول الله اسلام په شورا باندې دغه څه وکړي وشاورهم فی الامر فی اذا عزمت فتوکل علی الله و امرهم شورا بینهم نو په دغه سلسله باندې که دوی ولاړ شي زه فکر کوم چې هغه به د کامیابۍ او د کامرانۍ او د باثبات او د دوامدار حکومت د دوی سبب وګرځېږي او که چیرې دا طریقه نه وي بیا زه فکر نه کوم چې خلک یې اعتماد او باور او دنیاوال یې اعتماد او باور باندې وکړي.
ډیر زیاته مننه کوم آغا صاحب کور دی ودان چې زموږ سره دی په بحث کې یې برخه راسره واخیستله او وخت یې راته راکړي د کابل نیوز ډیالوګ خپرونې قدرمنو لیدونکو د نن لپاره ډیالوګ همدومره وو له ملتیا مو مننه کوم تر بیا هم پر خدای سپارم د الله په امان